Assalamu alaikum, dear students. Welcome to a new video. نن چې کوم زموږ ټاپک دی هغه دی about malfunction of lysosome. Malfunction of lysosome. انشاءالله نن به موږ په دې ویډیو کې lysosome موږ نن به په دې ویډیو کې د malfunction of lysosome په باره کې مکمل ډیټیل ډسکس کوو. صحیح ده؟ نو فعله خو تاسو دا واورئ مال راوتی دی بیډ نه او فنکشن ته وایي ورک ته وایي. صحیح ده؟ یعنې مطلب په دې کې لایزوسوم چې کوم خپل ورک دی هغه په صحیح طریقې سره نه کوي. صحیح ده؟ مالفنکشن آف لایزوسوم دغه ته هم سمالست ډیفینیشن دی. صحیح ده؟ ها د دې ډیفینیشن طرف ته راځو. دا یاد وساتئ چې different مختلفی بیمارینی different disease caused by accumulation of different substance. مختلفی بیمارینی د مختلفو شیانو نه لګي، خو malfunction چې کوم دی کنه malfunction is caused by accumulation of lysosome. خو malfunction دا ما سره د accumulation of lysosome د وجې نه لګي. صحیح ده که نه؟ فردر مخکې به تاسو خپله پوه شئ. لکه اوس ما سره دغه دي که نه، دلته ما سره there is 20 congenital disease. ګوره ورته په دې دنیا کې مختلفې بیمارینې د مختلفو شیانو accumulation یو ځای کېدو. accumulation مطلب ګیدرینګ یا بلاک کېدو یا یو ځای کېدو د هغې نه لګي. خو دا malfunction چې کوم دی دا ما سره د accumulation of lysosome نه لګي. صحیح ده؟ دلته تقریبا ما سره 20 بیمارینې دي چې هغه ما سره د لایزوسوم د malfunction نه لګي. خو دې کې مو سره یو مشهوره بیماری ده چې ټیسیک ډیزیز ورته وایي. ټیسیک ډیزیز دا ما سره څه شی دي څه دي نو هغې طرف ته ځو. خو فسټ د دې کاز وپېژنئ چې دا د څه د وجې نه لګي. د دې کاز دی جین میوټیشن راشي او هغې په وجې ما سره ټیسیک ډیزیز لګي. ها د دې ډیفینیشن دا دی چې when gene mutation when mutation occur in a gene so lipid accumulate inside neuron which cause cell death. دې کې داسې کار وشي که نه چې ما سره دغه نه دی دا په جین کې میوټیشن راشي نو دې په وجه ما سره دا لیفیډ نه دی لیفیډو دا ما سره په نیورون کې اکومولیشن شروع شي یو ځایوالی او ډایجست کېږي نو هغې په وجې ما سره دې نیورون کې سیل ډیت اکر شي او د دې په وجه ما سره چې کومه بیماري لګي ټیسیک ډیزیز. دا چې کوم لیفیډ دی د هغې نوم دی ګیګلیوساید لیفیډ د هغې د وجې دا ټیسیک ډیزیز لګي. اوس دا ګیګلیوساید لیفیډ اصل کې مو سره څه کوي دا because of it occur deficiency of hexaminidase enzyme
ګورئ موږ سره عام طور باندې څه دی لیفټ چې کوم دی که نه دا موږ سره څوک ډایجست کوي دا هیګزامینیډیز چې کوم دی که نه هیګزامینیډیز انزایم دا ما سره څه ته اړی پیټي اسید ته او ګلیسیرول ته صحیح ده که نه عام طور باندې دا ما سره لیفټ چې کوم دی هیګزامینیډیز ګلیسیرول او فیټي اسید ته اړی خو دا څه وشي چې کله ما سره اکومولیشن جین میوټیشن په دغه کې وشي نیورون سیل کې او دا ګیګلیوساید لیپټ ما سره په نیورون سیل کې جمع شي د هغې په وجه ما سره د هیګزامینیډیز انزایم یعنی لیپټ د خپل مقدار نه سیوا شو د هغې ډایجست کولو دپاره خو به موس انزایم سیوا لګي نو د دې ډیفیشنسي راشي او د هغې په وجه دا لیپټ ما سره په دې نیورون کې سټور شي او دغې په وجه ما سره په نیورون کې سیل ډیت اکر وشي نو دې ته موږ وایو هیګزاناټیسیک ډیزیز صحیح ده او دا ما سره سټوریج ډیزیز ده سټوریج ډیزیز هم ورته وایي سټوریج ډیزیز ورته ولې وایي چې دې کې اصل کې ما سره دغه کېږي دا لیپټ پکې انساید نیورون ما سره سټور کېږي صحیح ده ها دې نه پس چې کوم دی ما سره دی ګلایکوجینولایسیس ټایپ 2 ګلایکوجینولایسیس ټایپ 2 ګلایکوجینولایسیس ټایپ 2 دا ما سره یو بل ډیزیز ده نو دا ما سره کیږي د اکومولیشن of glycogen دا ما سره د اکومولیشن of glycogen په وجه کیږي او په دې کې د کوم انزایم کمی راځي دې کې ما سره الفا انزایم چې کوم دی الفا گلایکوسیز انزایم د دې ډیفیسنشي راشي او د دې په وجه ما سره د ګلایکوجن اکومولیشن وشي او دا زیاتره چې کوم دی که نه کاربوهایډریټ چې کوم دی هغه کاربوهایډریټس دا ما سره اکثر په مسل او په لیور سیل کې ډیر زیات دي نو مطلب دا چې ګلایکوجینولایسیس ټایپ 2 په مسل او په لیور سیل کې د دې چانس زیات دی چې الته ولګي ځکه الته کاربوهایډریټ سیوا دي نو دوه ډیزیز شو یو ما سره ټیسیک بل ګلایکوجینولایسیس ټایپ 2 سیمپل الفاظ دا دی چې ټیسیک ډیزیز دا ما سره یو داسې ډیزیز ده چې په دې کې ما سره لیپټ جمع کیږي انساید نیورون او دای په وجه ما سره دی انزایم ډیفیشنشي راشي نو ډیفیشنشي راشي ما سره سیل ډیز اکر شي بل ما ګلایکوجینولایسیس دا د ګلایکوجن اکومولیشن او الفا ګلوکولیس ها دا ټیسیک ډیزیز دوه ساینټیسټو برنارد سیکو نه برناردو او ورنټی دا آی تھنک برنارد سیک او ورنټی نو دوی دوانو ډسکور کړی و نو دې په وجه وله ټیسیک ډیزیز نوم کېښودو صحیح ده دا ما سره د دې باره کې دغه هر څه وشو اوس موږ نه دغه د لایزوسوم فنکشن پاتې یو که نه لایزوسوم فنکشن of lysosome نو پای کې فرست نمبر ما سره دی انول in intracellular digestion صحیح ده بل ما سره په دې کې یو ټرم استعمالیږي آټوفیګي آټو مطلب دی سیلف او فیګي مطلب دی self the process in which lysosome eaten damage or unwanted part of cell ګوره په آټوفیګي کې ما سره څه کېږي دا لایزوسوم څه دی دا ما سره ډایجست کوي یا ایټن کوي خوري چې ما سره په سیل کې کم ډیمیج پارټ وي یا انوانټډ پارټ وي هغه ما سره په دې باندې ما سره دغه کېږي ختمیږي ها دا ما سره پروګرام پروسس دی
او بل خبره دا ده چې لمبر اف مایټوکانډریا په دې په وجه کنټرول کیږي. په دې مو پویوم کانډریا کنټرول. ګوره وته داسې کار دی که نه، د اکثر چې خلک جیم له لاړ شي که نه، نو جیم کې دوی څه کوي چې کله دوی اکسرسایز کوي که نه، نو د دوی په دې مسل کې اصل کې ما سره لمبر اف مایټروکانډریا انکریز کیږي. او چې کله دغه باډي بلډر یا جیم والا کله ما سره جیم پرېږدي، نو د دوی چې کومه باډي وي هغه واپس ختمیږي. اوس دغه مایټوکانډریا چې تا په دې مسل کې سیوا کړې دا مسل دې دا من راغټ کو، نو دا چې کوم دی که نه، کله دا جیم پرېږدي، دا اصل کې بیا موږ سره لایزوسوم په اټوپیږي باندې ختموي. په اټوپیږي کې ګوره دا اوس دا مایټوکانډریا خو سیل خپل کمپوننټ دی، او دا لایزوسوم یې ډایجست کوي، ختموي، ځکه چې داسې په زول دغه دی، بس هغه کار ختم شو او بس دا بس اوس ختمیږي د دې ځینه. صحیح ده؟ نو دا ما سره اټوپیږي دی. نو لمبر اف مایټوکانډریم کنټرول کوي، پروګرام پروسس دی، او بل ما سره په دې کې انوانټډ پارت یا ډیمیج سیل ما سره ختمیږي په دې کې. دا اټوپیږي شو. صحیح ده؟ بل ما سره دی اټو، دا ما سره اټوپیږي د اټولایسیس. اټو مطلب سیلف دی، او لایسیس مطلب سپلیټینګ دی. صحیح ده؟ ها، the process in which lysosome release some chemical inside the cell and digest it. د دې یو اگزامپل در کوم، بیا هم په دې ډیفینیشن پویم. کو تاسو خیال کړی دا پروګ چې کوم لاروا وي، چیندخې چې کوم بچی وي که نه، دا چې کله ماشوم وي د دې لکۍ وي. صحیح ده که نه؟ د دې لکۍ وي، خو چې کله دا غټ شي یو چیندخه ترې جوړه شي، دا لکۍ دې نه ریمو شي. نو دا اصل کې ما سره په دې د لایزوسوم کې اټولایسیس وشي، او اټولایسیس په وجه دا ما سره ګوره په دې پروګ بچي کې یو داسې کیمیکل سیکریټ شي چې هغه ما سره دې نه دا لکۍ چې کومه د دې دا ریمو شي، او ما سره یو دغه ترې جوړ شي، اډلټ کې ما سره هغه لکۍ نه وي. نو دا ما سره اصل کې دې کې څه کېږي، اټولایسیس کېږي. صحیح ده که نه؟ دا ما سره اټولایټس کېږي، او دې پروسس ته چې د پروګ لاروا نه دا ټیل ریمو کېږي او اډلټ کې نه وي، نو دې ته میټامارفوسس وایي. میټامورفوسس هغه پروسس چې پای کې ما سره د چیندخې بچی هغې نه اډلټ چیندخه جوړیږي، نو دې ته میټامورفوسس وایي. نو یو اټوپیږي و، یو اټولایسیس و. اټوپیږي کې ما سره هلته بیا خوړل، او دلته ما سره کیمیکل په ذریعه کېږي. بل ما سره اګزوسایټوسس دی. اګزوسایټوسس نو دا ما سره د پروسس by which lysosome out unwanted part from cell. دا ما سره یو داسې پروسس دی چې په دې فرض کړئ دا ما سره یو سیل دی که نه، دلته ما سره انوانټډ پارت دی، نو دا ما سره د لایزوسوم راوالي او بهر یې روباسي ترو اګزوسایټوسس ته. نو دا ما سره اګزوسایټوس دی. امید کوم چې تاسو ټول به په دې باندې پوه شوي وئ. دې نه پس انشاءالله زمونږ نیکسټ ټاپک به مایکروبوډیز وي، هغه به مونږ ډسکس کوو. صحیح ده؟ والسلام، اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں.